بسم الله الرحمن الرحيم. تیر درس کې مونږ مایکروسافت ورډ کې تقریبا تر سکرین شاټ پورې خبرې کړې وې چې د یوزي څنګه عکس اخلو. دا سمارټ آرټ او چارټ هم دا پرې خود مال دی کې خبرې ډېرې دي، بل درس کې به په دې باندې بحث وکړو. سمارټ آرټ چې دی مختلفو ځایونو کې استعمالیږي. که چیرې تاسو غواړئ یو ډیر پیشرفته شکل باندې یو شکل جوړ کړئ، د یو چیشي د دوران دپاره داسې یو شکل جوړ کړئ، مثلا د مثال په طور که تاسو کم کسان اقتصاد نه فارغئ، یو پروسه دغه ته اکاونټنګ سایکل وایي. صحیح ده، اکاونټنګ سایکل. اکاونټنګ سایکل کې اول مونږ سره سورس ډاکومنټ دی، بیا مونږ سره جورنال دی، بیا مونږ سره لیجر دی، بیا مونږ سره ټرایل بیلنس دی، هغه عمده زه تاسو ته وایم، بیا هغه نه وروسته مونږ سره فاینانشیل سټیټمنټ دی. نو دا که چیرته غواړې د تصویر په شکل باندې جوړ کړې، یو کس ته غواړې کتاب لیکي، کتاب کې ته غواړې دا په تصویر په شکل باندې ولیکي چې اول پر دا دی، دویم دا دی، دریم دا دی، دا دی ځینې کېږي. بل زیاتره ادارات، هر اداره چې تاسو ګورې دا چارټ تشکیلاتي چې جوړوي، صحیح اورګنایزیشن چارټ چې ورته وایي، تشکیل چې جوړوي د ادارې، هغه په همدغه کې جوړوي. نو اوس دا څنګه جوړیږي نن په دې باندې خبرې کوو. راځو سمارټ آرټ ته. دلته چې راغلی کومه سې آرټ ته غواړئ، لیست شکل باندې داسې یو سمارټ آرټ غواړئ، د پروسس دپاره غواړئ، سایکل دپاره غواړئ، هیرارکي دپاره غواړئ، ریلیشن شپ دپاره، یا همداسې نور. او که آل د انتخاب کې دغه ټول بیا په دې آل کې شته. دلته وګورئ، زه ورته هم چې وروره ما ته د سایکل په شکل باندې یو سمارټ آرټ پکار دی، یو ګرافیک جوړوم، یو تصویر جوړوم. ښه، سایکل په شکل کم شکل غواړي، دا ډیزاین غواړي، دا ډیزاین غواړي، دا غواړي، دا غواړي. زه ورته هم چیرې دغه ډیزاین زما خوښ دی. ښه، او په دې کلیک کړه، اوکې به کلیک کړي. اوکې چې دې کلیک کړو، دا دې صفحه خلاصه شوه. صفحه چې خلاصه شوه، دې نو مخکې چې دې باندې زه لیکل وکړم، راځم بره فوټر کې ډبل کلیک کوم، راځم لیکم چې اکاؤنټنګ سایکل. چې شی اکاؤنټنګ سایکل دا مې ورته ولیکو، چې شی مې کو اکاؤنټنګ سایکل مې ولیکو، دا مې سلیکټ کړو، اندازه مې ورته غټه کړه، کنټرول ای مینس ته مې راوستو، بولډ مې هم کړه داسې. اوس دلته تا ولیکو چې دا اکاؤنټنګ سایکل دی. اوس ښه، دا اکاؤنټنګ سایکل شروع د کوم ځینې کېږي، دې ځینه غواړي. صحیح شو، مثلا فرسټ لیکمه، اول چې شی دی لیکمه چې سورس ډاکومنټ. مالی بحث کې باید ته چې کله غواړې مالی معلومات په کویک بکس کې، کتابچه کې، کتاب کې ورسې، تا سره باید اول اسناد وجود ولري، سورس ډاکومنټ، اسناد باید وي. دغه نه وروسته دویمه مرحله چې شی ده، دویم زه لیکم دوه نقطه مې ولیکله، دغه نه وروسته لیکم چې شی دی موږ سره جورنال دی. دغه نه وروسته موږ سره دریم چې شی دی لیکم چې لیجر دی. دغه نه وروسته څلورم چې شی دی موږ سره ټرایل بیلنس. او دغه نه وروسته بل مونږ سره څه شی دی فاینانشیل سټیټمنټ دی مونږ سره. دا تاسو څه ګورئ، یو اکاؤنټنګ سایکل هم جوړ کړو د څه شي په کومک سره، انزرټ سمارټ آرټ په کومک سره. او که چیرې دا مونږ سره جوړ نه وای، که مونږ خپله جوړول غټ جنجال دی، څنګه غټ جنجال دی، زه به راتللم دلته، اول به مې داسې یو شیپ اخیستل. دلته ګوره مختلف شیپونه دي. دا ګوري مثلا ما به دا شیپ اخیستله، ای یا دا یا دا یا دا، هر یو چې دي دا مثلا انتخابوله. لیکله مې چې اول دا دی، بیا هم د ده کاپي ویستله، دویم دا دی، بیا هم کاپي ویستله، دریم دا دی، بیا هم بله کاپي، څلورم دا دی. نو داسې ډېر جنجال دی چې ته ځان نه جوړی، او په دې شکل منظم ډیزاین بیا نشي جوړولی. دا به مې بیا سلیکټ کوله، ټول به مې سلیکټ کوله، بیا به مې ګروپ کوله، او خو ډېر جنجال. او دې ځای کې چې دي تیار ډیزاین نشته، هر رقم ډیزاین چې ستا په کار وي. صحیح شوه، مثلا ته یو بله پروسه ده، یو کارمند چې غواړي دې اداره کې استخدام شي، دغه د استخدام پروسې ته غواړي د ادارې رهبري ته دغه تشریح کړي چې ګوره د استخدام پروسه داسې ده چې اول مونږ بس تهران ته ورکوو. صحیح شوه، اول کې دلته لیکې، ورپسې مونږ چې دی د خلکو لانګ لیست کوو، ټول کسان چې اپلای کړي، اسناد سی وی نشان غونډو، هغه نه وروسته بیا شارټ لیست کوو، دغه نه وروسته بیا ریټن ټیسټ دی، دغه نه وروسته بیا انټرویو ده،
او دغه وروسته فاینل ریکروټمنټ د استخدام دی، نو یو رهبری د هوټل ته یا د وزارت مالی ته ورکړي، په دغه شکل ګراف به جوړی ورته داسې. یا د مثال په طور راشي تاسو وګورئ، دلته نور ښایسته ښایسته ډیزاین دی، سمارټ آرټ ته راشي، دلته چې راغلی هیرارکی دی مثلا، صحیح شوه، زه مثلا راځم دا ډیزاین غواړي، دا ډیزاین غواړي، دا ډیزاین زه ورته یم چې مثلا زه غواړم چارټ تشکیلاتي د خپل ادارې جوړ کړم، په دې کلیک کړه، اوکې شری کلیک کړه، دا دې راغی، دلته راځم څه کوم، دا پاکوم، دا عنوان لیکم چې د انټر کانټینینټل هوټل تشکیلاتي چارټ، لاتی چارټ یا تشکیل مې ولیک ورته، یو شی دې فرق نه کوي، دا مې سلیکټ کړي ځین داسې یو ښه غونډ ډیزاین مې ورته ورکړی، دا ډیزاین مې ورته ورکړه، انټر مې کلیک ښه، اوس دا نورمال په دغه شکل باندې هغه ماته جوړ کړه. زه ورته یم چې اول کې څه شی دی، په دې کې لیکم چې رئیس دی، ریاست مقام یا رئیس، ریاست مقام به ولیکو، صحیح شوه، یا مقام ریاست، ریاستی مقام، دا مې ولیکو، لاندې لیکم بست اول دی او تعداد هم لیکم یو، صحیح شوه، سلیکټ کوم اندازه کمه کړه ورته، ډېر اندازه زیاته ده، دلته رنګ هم ورته څه رقم ورکوم، تور رنګ ورته ورکوم، صحیح شوه، دا کار مې وکړه. یا که نور شیان نه لیکي، فقط همدومره ستا په دغه شکل باندې تنه دغه نوم لیکي، بس هم صحیح ده، دا هم پاک دی. نه لاندې بیا سره راځم، لیکم ورته هم چې مدیری اجرایه، اجرایه دا مې ورته ولیکو، صحیح شوه، دا مې ورته ولیکو، یو بس دی. دغه نه وروسته راځم، لیکم چې مثلا آمریت مالی او اداري، دغه نه لاندې دې خو ته راځم، لیکم چې آمریت بازاریابی، دا مې ورته ولیکو، دې نه لاندې راغلم چې لیکم چې آمریت عملیاتی، دا مې ورته ولیکو، دا لیکل مې څه کړو، لږ ذره سلیکټ مې کړو داسې، دا لیکل مې نه خواړه کړو، رنګ ورته سپین اخلم، سپین چې معلوم شي صحیح اسې، ټول مې سلیکټ کړو، ټول ورته دې ته کومه سې رنګ فونټ استعمالوم، ورته دا فونټ استعمالوم، ټول فونټ څه شو، بدل شو کنه، یا دا صحیح نه دی، راځم ورته هم چېرې دا خو بیخي ګډوډ فونټ، دا بیزار استعمالوم، دا ډېر ښه دی، داسې ګور ډېر ښایسته فونټ. اوس ته غواړې کوم بل امیریت دلته اضافه کړې دي، ځکې د دې تر څنګ یا دې خواته دا شری کلیک وکړو، ګوره سمارټ آرټ ډیزاین دی، دلته به راشي آرټ شیپ، آرټ شیپ ته چې راغلی مخکې د دې نه غواړې آرټ شي کړ، وروسته دنه ورته هم چې نه د نه وروسته غواړم آرټ کمه، لاندې وبخې، دا مې لاندې انتخاب کړو، دلته راشي دې زمانه کلیک کړي، ورته وایې آفټر غواړم، بل یو اضافه شو کنه، شو اضافه ورسره، دا مې څه چلو کړو، رایټ کلیک کړو، آرټ ایڈیٹ ٹیکس میں تو لوگ ملی کچھ آمریتی ٹیکنالوجی معلوماتی بل دی پکار دی دین روستا بیا راز دلتا گورا یو دا دی آرٹ شیپ آفٹر یو آرٹ شیپ بیفور تا کچھ غوار دی یو اگر ترسنگ بل یو ادارہ اضافہ کی دی یو ادارہ ترسنگ بل ادارہ ہم رتبہ بیا دا استعمالو دا دوڑا استعمالو کچھ غوار چھ نا پا دا ادارہ کی لان دی نور ادارہ دی بیا آرٹ شیپ ابو او بیلو دی صحیح ده نو ما څه چلو کوتم نه څنګ ته بلم غواړم ښه چی شی غواړي دا مې سلیکټ راغلم دی ځکه ورته مې ولیکه چې ومې لیکه چی شی امریتی تفتیشی داخلی تفتیشی داخلی قاری صاحب خالد هم خوشحاله شي دا مې سلیکټ کړو ټول مې سلیکټ کړو سي اندازه رنگ ډیزاین مې د فونټ شي انتخاب کړم چې دا بیزر مې خوښیږي دا ښه فونټ دی ښه اندازه هم دغه دوله صحیح ده کلاس ورته هم چې دغه یولس صحیح ده ښه یولس او بیزر ډېر ښایسته سټایل دی ده او دغه ریاست مقام فون مې څه کوو لږ ذره دا مې سلیکټ کړو دا مې ورته لږ زیات کړو تم لږ ذره زیات څه کړو مقام ریاست دی او شفټ کنټرول مې ونیو شفټ کنټرول آلټ مې دې دپاره ونیو چې داسې زیاتوم یو خو ته نه دا بل خو هم په هماغه اندازه څه شي زیات شي شفټ آلټ اوس ګوره دواړه دې خواخوا یو اندازه شو اوس تا ته پکار دی د دې امیریت ټیکنالوژي لاندې چې دوی نور بستونه چې دي یا د مالی لاندې یا تفتیش هغه اضافه کړي دلته بس چلو کې ګوره ډېر کسان دي دې ډیزاین باندې نه پوهېږي چارټ تشکیلاتي ګوره غټ غټ ځایونو کې کار کوي خو په دې نه پوهېږي دا ډېر مهم دی متوجه اوسې ورته دلته زه راغلم څه چل مې وکړو
ارت شیپ اباو یا بلو نا ورته د دې لاندې بل شی بټ کوم د دې لاندې مدیریتونه دي اغه اٹ کوم ها په دې کلک چې کلک دی وکړو دا دې راغی په دې رائټ کلک رائټ کلک چې دکو ارت ټیکست راشي چې کې ورته شي مدیریتي کامره های داخلی دا مرته انتخاب کو د دې لاندې نور کارمندان دي کنا د دې لاندې غواړي یو بل دغه لاندې د دې لاندې اټکې کړه د دې د لاندې بل اټ کوم راځه یو بل مدیریت مشته مو سره راغلم دلته سچل مې وکړو په دې باندې کلک ارت شیپ بلو په دې مې کلک ښه رایټ کلک دلته راشه ایډیټ ایډیټ چې راغلم چې غواړي اټ کې وتم شي مدیریتي ډیټا بیس صحیح شو دا مې لیکو بل م اټ کې همدلته راځه په دې کلک کوته بلو بلم غواړم خبل چی شی دی رائٹ کلک کرا زه وتم بل غواړم مدیریتی شبکی داخلی دا مې ټول لیکو په همدې شکل د تفتیش لاندې غواړم سو بس نور اضافه کوم په دې کلک کرا زه ګور دې دوړ ترمن سي تفاوتونه کې دغه شی نشي جوړولای دا دې د پاره دی کچیر ته غواړې چې د یو اداري لاندې نور مدیریتونه اضافه کړي صحیح ده او دا دې د پردی چې وبخې دا دې د پردی چې هم جوار نور غواړي تر څنګه وبل سره اٹکې او دا دې د پردی چې ادارې لاندې نور اٹکې اوس دلته ماته په کار دې لاندې زه غواړم نور شان اٹکم رزل تکې کلک ارت شیپ بیفور افټر افټر وکنه بیلو ارت شیپ بیلو کور دې لاندې بل فرعي اداره مدیریت عمومي دی مدیریت رائټ کلک ایډیټ ټیکس سره شوته شي مدیریتي کنټرول دا مې ټول لیکو بل هم دته په کار دې لاندې وہ دے دلانے بل پکار درسا بلو کلک کا خبل چھیر پکار دے ترازلتا راشو تلی کم چھ مدیریتی تفتیش تفتیش داخلی صحیح چھ مدیر تفتیش دلتا بیا میں کلک کو دلتا راغلو تم چھ بل چھیر اٹکے مدیریت خادم گڑ وڑ گورا خا پدیم کلک کڑ پدی ب کلک ہے دلتا براشی کو دما غلانے بل روڑی رائٹ کلک راز ہوتے مدیریتی کاس کنٹرول داش پم دې شکل د دې لاندې نور چې نشته دي غواړ دلته د دې لاندې چې اٹکي تاسو دلته پم دې کلک کوته اٹ بلو چې اٹکي تم مدیریتي ریسټورانت مدیریتي ریسټورانت صحیح شو بیا په دې کلک کا مدیریتي انجینری دې باندې رائټ کلک کوي اٹ ټیکس پورته وای مدیریتي انجینری یو بل اضافه کوم په دې کلک کوم راغلم تم دلته راشه چې شي اٹکې دلته مدیریتي هاوس کیپینګ مدیریتي هاوس کیپینګ دا مې اٹکو نو تاسو ګورئ منظم غونډې د تشکیل مې جوړ کړ کنه کوم ځکه چې ته پوهېږې مثلا دا ځکه دا لیکل لږ زره شیپ اندازه وړه ده لږ څه داسې کاټه کړې ځینې دا داسې د دې بلم لږ زره سایز غټه هه په دې بلم کلیک وکړه هه دلته راځه د دې بلم اضافه کړه صفه غټه ده تشویش مه کوه ته زه ډیر دی هه دا صحیح دی دا ورته چې لږ زره کم دی دا هغه کا هه ګوري خپل کی سایز یو ډکه دی دا سایز څه کا غټ کوته هیڅ مشکل نشته دی اوس د دې د ډیزاین بدله دا اوس په دې شکل راغله یو یو دندې خطر راغله دی کچیر ته غواړی چې دا د سی یو لاین کې ریش یو لاین اوسی د دې لاین په منځ کې د سړي شدا ټول مستقیم د دې مربوط کیږي په دې کلک کا په دغه منځ کې کلک وکړه دغه لاین باندې کلک چې دی وکړه یا دا هر یو چې اوسی فرق نه کوي کلک وکړه دلته ګور موږ سره یو بل کمانډ په نوم د لی آوټ باندې کلک وکړه څه رقم شکل غواړي رایټ خو ته هینګینګ دا اوس رایټ خو ته هینګینګ دی هینګینګ معنی ځوړند خي طرف ته ځوړند نو تم لفټ طرف ته هینګینګ کړه ټول سلیکټ کړه سي تم دا سکه لفټ طرف لفټ خواته هینګینګ کړه وشو کو نشو زه تم نه مستقیم دي داسي منظم دسي هغه لاندې دسي دغه تعقیب دي لاندې دسي شي بوت خواته دسي اوسي دا خو بوت خواته په دې باندې نیم دي خو نیم خو تم نه سټانډرډ حالت ته وړه دا سټانډرډ شو زه تم چې نه دام صحیح نه دی څره کوم غواړی دا سلیکټ ورته نو دغه شکل غواړم صحیح ده نو چې کوم سټایل ستا خوخي اما غ سټایل ته دا تاسو بدلوري را بدلول شي
نو پدې مې کلک راغلم تم دا دازل پدې شکل باندې غواړم پدې شکل دوسی صحیح شو. کچیر ته غواړی یو اسسټنټ بل د سره اضافه کی مثلا رئیس بس تشتی یو سیکرتر اضافه کی اسسټنټ راځه پدې کلک کړ دې تور 60 کوم اسسټنټ کوم پدې کلک کڅوګ دی اسسټنټ پدې کلک کړ تم چی سیکرتریه تھی مقام یا سیکرتری مقام مقام دائمه تولیک خو صحیح چی جدول دی منظم خلاص کو اگر نروس تا بچه چلو که دا با سلک که لار بشی دا فونت چیان به بدل که طول تا با یو فونت اخه که بازی کسان چکی یو تا یو فونت انتخاب کرده اگر اشتباه تا غلط تا بیزار می انتخاب کرده چه چل میو که بیزار می انتخاب کرده جنه بیزار او دا غن الان دا مثل چلو که فونت می تواق است تو نمی که رنگ سر اقام رکه سپین سیده کنا او سپین سیده کچیر توی چیر دا خو خ ډیزاین دی خو دغه رنگونه د مینز رنگونه زما داسې نه خوښیږي دا د مقام ریاست رنگ بل خو تاړوم په دې کلک ډبل کلک چې دوه کومه غویلو کنه فارمټ مونږ غویلو کنه ویلی مو شیپ فل فل سره رقم غواړی او اوټلاین دی او فل مینز غواړم د سی او سی او بخې دا هغه باندې کلک نه کړ په دې کلک وکي په دې چې موږ کلک وکړو اوس راځي فارمټ ټوته شیپ او بخې شیپ فل سره رقم غواړی مثلا دغه شکل غواړم هغه شکل شو کنه زه تم چې نه یاره دا د مکمل دې حالت ته راشي داسې حالت ته درېشي دا اوس وګورئ امیریتونه غواړم ټول بل رقم شي په دې کلک کړه دا بل هم انتخاب کړه چی به نشته ورسره شفت ونیسئ په دې هم کلک وکړه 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 راځه دلته شیپ فل دا هم دقه څه غواړم دا رئیس بس ونی شي وګورئ څومره خسرو ډیزاین جوړ کړو صحیح ده بیا یګه نفر چې نه پوهېږي په کمپیوټر باندې یا ورډ پروګرام باندې او غټ بس کې مقرر کړی بیا څه کار کوي هغه دلته راځي دیزی کې راځي یو شیپ اخلي شیپ ترې شي دلته یو شیپ راځي یا ټیکس باکس اخلي ټیکس باکس اخلي دا د مثلا نه داسې یو ټیکس باکس رسمي دی ته راځي لیکي مقام ریاست یا ریاستي هوټل دا مته لیکو سلیکټ مکو بولډ مکو منځ ته میرا اوس اندازې مرته غټه کړه شارټ کټ کیږي استعمالوم دیزی نم کیږي سی دیزی نه استعمالوم صحیح ده بیا راځي څه کوي دې باندې ډبل کلک کوي د ری ډیزاین هماغه شکل ته راځي او ته شیپ فل دقه څه غواړم صحیح ده آوټلاین نه غواړم فونټ سره رقم اوسي فونټ دقه شکل باندې غواړم هماغه شکل شو هماغه شو خدا طریقې بدل شو سلیکټ کړه د فاصلې ماصلې ختم کړه ترشه ریموف سپیس چې تر څو یو انده هغه کېږي یو خانه کې راشي په همدې شکل بیا څه چل کوي د دې کاپي وباسي یو لاین راوړي دلته انزرټ راځي بیا څه کوي شیپ ته راځي که تاسو چېرته ګیر راغلی همدا کار وکوي بیا انسان دی نه ویل کېږي یوځي کې بند شي دا کلک کړه بیا څه چلو که د دې نه یو کاپي اخلي کنټرول نیسي کاپي دلته راوړي بله کاپي دا کلک کړه دلته بله کاپي کنټرول نیسي دې خو ته راوړي متوجه استه ورته په همدې شکل باندې څه چل کوي بل لاین رسموي دلته دې خو زه رسموم تاسو مقصد طریقې زده کوي داسې بل لاین رسم کړه دا لاین داسې سایز لږ زره غټوم ورته دې ته تور رنگ ورکړي د دې ډیزاین بدلوي په دې ډبل کلک کې سره رقم ډیزاین غواړي دلته راځه شیپ او پلان ته چې راغلي نو تم دا په دې شکل دې خو داسې شکل غواړم په دغه شکل لاندې تیر راغی راغی کړه نه بیا راځي دلته سکه لاین بدلوي ورته چې لږ زره غټ خو نه ښکار شي دا مې ته واغست ګوره ان دا د دې دا جدول چې دا ټول د دې د لاس لاندې دي بیا څه چل کوم د دې یو کاپي وباسي دلته راوړي په دې مې کلک کړه سایز مې ورته وړکی کلک زره دې ته مې تولیکي چې مثال په ترومې لیکي چې امیریتي آی ټي او دا سایز مې ورته نور وړکی کړه درې ویشت څوک نه کوي د خط اندازه ښه او داسې مې څه کړه وړکی کړه کنټرول شفټ ونیسه کاپي وباس ترې نه یوه کاپي دلته شوه یوه کاپي په دلته شوه بله کاپي دل تشوه بل کاپی دل تشوه اوس چلو که همدغه تیر واخله کنټرول ونیسه کاپی کا صحیح شوه دا یو دلته راوړم ورته وای دیز ده خو د دې به دا سایز کم کړي دا بیخي سایز زیات دی صحیح شو که نه د دې لاین هم اندازه زیاته کا ځکه چې هغه بل سره لږ زره باید یو شیری شي ډبل کلک دو یا سنګل کلک دلته راشه ته د اندازه هم دونه غواړم صحیح شو بیا څه چلو کدی باندې کنټرول کلک کا شفټ یو کاپی ورته دلته راشه بل کاپی دلته راوړه
بلا کاپی دل تراوڑا بلا کاپی یا دې سره دل تراوڑا کچری جدول ډیر اخوته او کجدول اخوته نه سچاله کدا دی خوته راوڑا اے دون راوڑا دلتا دا لائن څه کوړتا لګ زرا لائن ورته کم کا په دې لائن کلک کده سي شفت بنی سي چګور شفت نیو لائن کو ګوګا خوته خوځي به دا دواړه څه چلو کا دام لږ زره کم کړتې سي کړتر د پر څوک دونه غټ ځای نه ورکي صحیح شوه دام څه لیک کده سي دام هغه کا سایز وړکه یک یدیم څه چلو کا سایز وړکه یک دام د لاندې وړه که چیرې بیا یو شی نه و دام دې کاپي ونیسه شفت ونیسه داسې چې یو اندازه باندې ریشې اوس څه کوم همدغه کاپي اخلم کاپي کاپي ګډوډه مې کړه شفت کنټرول مې ونیو کنټرول کاپي وباسي ښه دلته مې راوسته او دا مې څه چلو کو روټیټ کولی هم شي که بیخي دا کار یې نه کوله راسه انزرټ ته ورته ورور دې ځینې دقه سي شیپ ما ته پکار شفت پور سره ونیسې یو دم دې خوته رنګ یې تور وسي بل په همدې شکل دغه کاپي وباسه دې خوته یې راوړه دلته چې راوړله ورته دا روټیټ کوم په دې ډبل کلک کا څه رقم روټیټ کې دلته ګور روټیټ مونږ سره شته نوي درجې ښي طرف ته نوي درجې چپ طرف ته یا داسې هوریزنټل یا ورټیکل دغه شکل باندې غواړم یو څه ناسو جوړ شو که نه نه که دا اوس ګوره څومره زر مونږ جوړ کړو تیار جوړ شوی ډیزاین او دې ته وګوره نو بهتره خبردار چې تاسو د دې ډیزاین نه استفاده وکړئ په دغه شکل باندې تاسو څه کولی شئ تشکیلاتي چارت جوړولی شئ دا په پاورپوینټ کې مشته دی په اکسل کې مشته دی په ورډ کې مشته دی هر ځای کې چې ستاسو خوښ وو جوړولی شئ سوال شته دی کې بل دین لاندې مونږ سره انزرټ کې چی شی دی چارت دی که چیرې ته غواړې مثلا عاید د دفتر دی یا مصارفات د دفتر په شکل د ګراف وکړې چې په 2000 جنوري میاشت کې زمونږ عاید څومره و فبروري کې څومره و یو جلسه ده د مشرانو هغې ته ته ګراف کوي چې وروره دغه ولایت نه مونږ دونه عاید لاسته راوړئ د دې ولایت نه دونه عاید هم لاسته راوړئ په ګراف په شکل باندې لازم څه کوم چارت باندې کلک کوم چارت باندې چې د کلک وکړو چارت ډیزاین د کومه سي خوښ دی کالم په شکل غواړي کنا لائن په شکل غواړي نور مختلف ډیزاین دي زیات خلک چې استعمالوي دا کلم بهترین ډیزاین دی دا استعمالوي په دې کې مختلف هغه شته داسې شکل د خوښ دی کنا داسې شکل د خوښ دی زه ورته وایم چې یاره ما ته همدغه خوښ دی زما همدغه خوښ دی دا اوکې کلیک اوکې چیرې کلیک کو چې اوکې دې کلیک کو دلته تا ته اکسل پروګرام خلاص اکسل پروګرام کې درنه پښتنه کې وروره ته څه رقم ډیزاین جوړول غواړي زه ورته وایم چې د میاشتو په اساس باندې د درې ولایتو عایداتو یو گزارش ورکوم ښه دلته راځم لیکم جنوري ده صحیح شوه فبروري ده تاسو هغه افغانۍ تاریخ ولیکي پکې صحیح شوه بل مې ولیکم مارچ دی ما سره ښه کم ولایت دی دا کابل ولایت ننګرهار لیکم هغه کوم هغه کې چې هغه یې کنه ننګرهار ننګرهار همداسې راځي کنه ننګرهار هو بل مزار شریف کې دی کنه ګمرک چې دی مزار شریف دی بل هرات دی او بل کوم ځای دی خوست کې لرو موږ هغه خوست مولی کو فرق نه کوي څومره چې زیاته فرق نه کوي بل کندهار مو تولی کو کندهار دا مولی کو ها جنوري میاشت کې زمونږه ننګرهار کې آیت تقریبا اماونت تعداد کم لیکم پیسې زمونږه تقریبا 2 میلیون افغانۍ وي سو وی 2 میلیون افغانۍ وي په همدې شکل دا مې لاندې کاپي که صرف هغه 2-3 ورته بدلوم اے کاپی میں کدسے اور تم پدی اگے کیشے مزار کیشے دے تقریبا 2 ملین نہ 5 لاکھ روپے وے سو 5 لاکھ روپے ہرات کیشے دے دا گمرک لگ زرخ دے دے کہ ورتم چے تقریبا 3 ملین وے او پخوس کی ورتم 1 ملین قندہار کیم تقریبا 2 ملین افغانے وے مسرا ہم دے سیدی نور تراسم ہم دا لکل دا ڈیٹا میں چے غستے دا دغه کاپی کوم دا سفل زره غټوم د سې سیم ته معلوم شي دی خو تم پیسټ کوم دل تم پیسټ کوم کنټرول سی کنټرول وی کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ او دلته تغیرات راوړم مثلا دی میاش کې ورته ام چیرې دلته لس لک روپې شوي لس لک یو لک روپې مولې کړه یو میلیون شوي په دې کې دا می 2 میلیون کړې په دې کې ورته ام چی 15 لک روپې شوي متفاوت جوړوم او دې کې ورته ټول ولایتونو کې 2-2 میلیونه افغانۍ عاید زمونږه اوس راځه دا کلوز که چې کلوز دې کلیک
دا اوس وګور دلته راشه ورته دا عنوان بدل که څه شی ورته ولیکه ولیکه د ولایاتو د عایداتو ماهانه ماهانه عایداتو عایداتو ګراف دا مې ته ولیکه که سپلنګ یې کوم ځای کې اشتباهی جوړېږي ځان سره نو دا اوس وګوره پرزنټیشن چې ورکوې ورته دلته خو ما دا لیکلی دا شی دا دا هم واخله کاپي که دا تشکیل مشکل ایسته کړه بل د پیسټ کړه صحیح شوه دا برلارج کنټرول ای سنټر ته راوړو اوس وګورئ ښه بلندترین عاید چې موږ لاسته راوړی 3 میلیونه افغانۍ دي هغه هم د کوم ولایت نه لاسته راوړی هرات ښه په ننګرهار کې 3 میاشتې کې عاید مساوي دی ګورئ دوه میلیونه دی په مزار کې جنوري کې تقریبا زمونږ 15 لکه روپۍ دي په فبروري کې چې دی زمونږ 1 میلیون دی او په مارچ کې 2 میلیونه شوي دي او په مزار هرات کې چې دی په مارچ کې جنوري کې 3 میلیونه شوي دا 2 نورې میاشتې چې دي مساوي روان دی په دغه شکل تاسو گزارش وړاندې کوئ که دا ډیزاین د خوښ نه وي راځه کلک کړه دی باندې ډبل کلک چې دی وکړه ګوره چارټ ډیزاین راځي کومه سي ډیزاین د خوښ دی یاره ورته یم وروره دا خو زما نه د خوښ دی بیخي د کار نه دی دا شکل غواړي ګوره پیسې ملته ښي ورته دا شکل د خوښ دی دا شکل د کوم ډیزاین ستا خوښ دی زه ته میره دا د پیسو ډیزاین کړی یا پیسې پکې ښکاري لږ سړي زړه خوشي ورسره په دې مې کلک وکړه صحیح ده نورو کې بیخي ډیزاین د نورو بدلولی شي نو په دې شکل تاسو څه کولی شئ یو چارټ جوړولی شئ چې تاسو یو شی پریزنټ کوئ مثلا یو مرض په نظر کې نیسئ چې په دغه میاشت کې دا 15 ولایتونه تاسو سروې کړي دي 2% دا مرض په دې ولایت کې معلوم شوی دی 2% په دې ولایت کې 2% په دې ولایت کې یا مثلا 3 کلن نمرې معلوموئ د هر یو کس د جنوري په ځای باندې د ولایتونو په ځای باندې کس نوم ولیکئ اول کال کې فیصدي لسم سنف کې فیصدي 2 نه وه یو لسم کې 2 نه وه 2 لسم کې 2 نه وه بیا د دې بل کس همداسې ټول څومره کسان چې تاسو کولی شئ هغه وکړئ سوال شته دی کې نشته سوال ښه بل دغه نه لاندې وروسته موږ سره څه شی دی دا خو خلاص شو دا مو ویلو سکرین شاټ ګیټ ایٹ اینس چې دی که چیرې ته غواړئ بعض شیان د ورډ پروګرام ته اضافه کړي د انټرنیټ څخه آفیس پروګرامونو کې اوسي تا ګورې دا ایٹ اینس دی اضافه شیان دي مثلا دا ویکیپیډیا دا یو ویبسایټ دی موږ هلته اټ کړی دی دا ډېر یو ښایسته ویبسایټ دی څه شي په باره کې چې ته معلومات نه لري کلک کړه معلومات ورکوي لکه ګوګل غوندې دا ما اټ کړی ګوره ګډ اټ اینس ته لاړ شه څه شی غواړې اټ کړې وروره دا د دنیا د ته راغله کمیونیکیشن په باره کې ایجوکیشن په باره کې څه شی غواړې چې تم ایجوکیشن کې څه شی څه لرې ایجوکیشن کې ویکیپیډیا ویبسایټ لرم زه وای دا لرم څه شی غواړې ته زه تم دا ویکیپیډیا ویبسایټ ما ته اټ کړه کنټینیو کلک دا دلته څه شو اټ شو مخکې ماټ کړو خو بیا ماټ کړو په دې چې کلک کې دلته ویکیپیډیا خلاصیږي خو البته انټرنیټ به تاسو سره اوسي بغیر د انټرنیټ نه کې څه شی غواړې وروره څه شی په باره کې معلومات یاره دغه کمپیوټر زه نه پیژنم چې دا څه شته وایي انټر کلک کړه ښه کمپیوټر چې دې ولیکو دا ګور دونه تصویران د کمپیوټر موږ ته راوستلو وایي کمپیوټر ان کمپیوټرز ان کمپیوټینګ ډیوایس فروم ډیفرنٹ ایرا کلاک وایز فروم ټاپ لیفټ تاسو ګورئ تعریف د کمپیوټر چی دی کمپیوټر از ا ډیجیټل الکترونیک مشین ګور څومره معلومات د کمپیوټر په اړه کړه زه زم شهر د افغانستان په اړه کې ماته معلومات راکړه ورې چې چی وای دا کلیک افغانستان لیک صبر وکړو چې انټرنیټ نه کار نه کوي او سیلا ورته کوي چې ویکیپیډیا افغانستان په اړه کې چی معلومات لري کنه لري سلفي ست لري خدای لیک زر ګور لوډینګ لکه اوسله وکړې وخت غواړي دا شی صحیح ده نو دا مې لره کیسته کړتم کیبورډ په باره کې معلومات راکړه انټر کلک کړه ښه یو بندوم بیرته سر نه کوم چې لږ زر وخت یونی په دې مې کلک کړه ورته کیبورډ په باره کې آی وانټ ټو نو اباؤټ کیبورډ انټر کلک کړه د کیبورډ تصویران در تراوړم تصویران در تراوړم دا کیبورډ ګوره تصویران تم چې نه ایسته کا بیا د افغانستان لیکو چې سوې انټر کلک افغانستان په اړه کې معلومات راک دا سو ګور افغانستان په اړه کې وای افغانستان اسلامیک امارات اف افغانستان ری ډایریکټ هیر د ټول معلومات لیکلی ګور افغانستان
Officially, the Islamic Emirate of Afghanistan is a landlocked country located at the چیشه ساوت ایشیا او دا نور معلومات هم د سړي کړي دي څنګ ته کم کم ملکونه دي او چیشه دي دا ټول معلومات د افغانستان په باره کې افغانستان تصویران ګورې ایمیج په باره کې کلک دا د افغانستان تصویران دي وینې چې څومره تصویران په ګوګل کې ثبت وي هغه ټول دلته راوړي دي صحیح شوه ویکیپیډیا دغسې نور شیان هم تاسو اټکولی شئ بعضې پروګرامونه بعضې نور سایټونه تاسو ته د معلوماتو په خاطر باندې نو دا دې دپاره استعمالیږي آنلاین ویډیو تا پکار ده یا ویډیو ته مثلا ما سره لینک دی د مثال په طور باندې یوټیوب کې تا چولې ده هغه ویډیو ته غواړې دلته راوړې ورډ پروګرام ته آنلاین ویډیو باندې کلیک وکړه لینک کې څه شی دي ولیکه لینک هر څه لینک چې وشي دغه ویډیو مثال په طور زه ځمه دلته چې دي هاو ټو ایډ کسټمر دا یو یوټیوب کې یو ویډیو ده درس دی صحیح شو د دې ویډیو لینک ما دې ځینې واغست صحیح شوه دا لینک مې واغسته کلوز مې کړو ته غواړې ویډیو دلته راشي او په دې کلیک لینک هلته واچوه انزرټ کلیک هغه ویډیو کې چارج شی اوسي هغه تا تلته ورډ پروګرام ته راوړي صحیح ده پلی کولی هم شي ډبر کلیک خپله پلی کېږي درته نو دې دپاره دا موږ استعمالو ورپسې لینک دی غواړې یو لینک دلته آرټ کې ته چې په دې کلیک کړمه ماته دا خلاص کړي راځه لینک باندې کلیک څه شی غواړې یو ادرس لینک کول غواړې صحیح ده که نه ګوره دلته لیکلي اگزیسټنګ د اگزیسټنګ اگزیسټنګ فایل اور ویب پیج که چیرته غواړې یو موجوده فایل یو پیج ادرس ولیکي دلته ادرس ولیکه زه تم چې کله زه ولیکم ډبلیو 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 یو ادرس سیټ کوم ډبلیو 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 ډاٹ ګوګل ډاٹ کام اوکې مې کلیک کړو دا اوس ګوره یو انټرنیټي صفحه شوه ویب پیج شو که چیرې اگزیسټنګ فایل ولیکي ورته اگزیسټنګ فایل په دې باندې چې یو ځای کلیک کړو ورته اوکی کلیک اوکی شری کلیک دا دی راغه چې په دې باندې زه کلک کنټرول نیسم کلیک ماته چې خلاصيږي ګوګل ډاٹ کام خلاصيږي په همدې شکل باندې یاهو هاٹ میل فیسبوک هر شی چلی کی ازادي ر درته چلی کی زه ته هم چې دلته لیکم ګور دلته لیکم ډرایو ډرایو ای دلته لیکم ډرایو سی زه ته هم چې په دې کلیکم ای ډرایو خلاصي په دې کلیکم دا ورته لینک کوم چا سره لینک دی دلته راشه فایل د انتخاب کا زه تم چې دا د ای ډرایو سره لینک کوم دی سره خا کوم فولډر مشخص پکې غواړي زه تم جنرال سافټویر په نامه باندې دا غواړې دا زه غواړم یا مثلا دا فولډر غواړم اسلامیک بیان په نامه باندې اوکې کلیک دا لینک شو دا چی شي سره لینک کول غواړي دا سی ډرایو کې د څه سره ورته ملي تر شي ډرایو خوخ کړی جنو تم سی ډرایو کې ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ کې چې نشته دی ورته هم چې څه چلو کا دا د ډاکومېنټ سره ډاکومېنټ کې ما سره یو فولډر دی په نوم د شي ډرایو ډرایور ان بیک اپ ټولز په دې باندې اوکې کلیک کا وو چې کله چې کنټرول نه سم په دې کلیک کما په دې م کلیک کا یس انتخاب کوم ډایرک هغه فولډر ما تخلاصي د چی شي په نام باندې اسلام بیان په نام باندې که په دې کلیک کما یس انتخاب کوم چی خلاصيږي دا کوم فولډر چې ما په سی ډرایو کې انتخاب کړو هغه تخلاصيږي نو پوه شو په خاطر خبر باندې په دې شکل تاسو هم فایل لینک کولی شئ هم انټرنیټي ادرس لینک کولی شئ او نور ډېرې خبرې دي خو لینک دې لپاره موږ استعمالو صحیح ده نو بل موږ سره بوکمار دی بوکمار دلته راغلی دلته راغلی یو شی دی زه راغلم دونه لیکل مې وکړو څو ورقه لیکل مې وکړو یولس یا لس ورقه لیکل مې وکړو غواړي دا فایل بوکمار کې په نخې کې مثلا ما مطالعه شروع کړه ورډ پروګرام دی راغلم شروع مې وکړه ها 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 دوره سي په اخر کې دیج دوره سي د قزیتا تاسو ته غواړي په نخې کې یو خدای چې یو هایلایټ کې لکه موږ چې مارکر سره هایلایټ کو یو دار چې تی بک مارک کمپیوټر ته وې شروع را ما دیج کې درس سٹاپ کو راز دا بک مارک کوم د چا په نامه باندې سټڈی سٹاپ پوینټ پوینټ 1 پی او آی NT1 ایڈ میں کلک خا لوکیشن پاس آس پن آ کے کہ نہ داغا پاس آس پن دا فاصلہ بتلے رکم صحیح شو فاصلہ نہ اخلی ایڈ میں کلک اس دا فائل ما سیف کو چیر تم سیف کو لاڑا میں براؤز تھا اور تم ڈیسک ٹاپ کے میں سیف کو چا پنا میں بنی کمپیوٹر نوٹس پنا میں بنی دے میں سیف کو درے ورز بعد دی بیا وقت پیدا کو دا
فعل د خلاص کو درې ورځې بعد د یاد متل چې ما کوم پر درس لسته و مطالعه مې کړو غواړي هغه ځای معلوم کړي. یو خو دې ځکم کېږي چې مونږ ګوټو ویلو که نه ګوټو لاړ شه چیرته لاړ شه بکمار ته ما بوزه ما په یو ځای بکمار کړی کوم ځای دی وای بالکل یو بکمار شته په دې کې په نوم د سټڈی سټاپ پوینټ دې ته ځي او لاړ شه وای دقه ځې پورته درس لسته و تیزی کم درته ښیي او داسې هم درته ښیي چې دلته راشي انزرټ ته بکمار ته لاړ شي ورته دغه ځای ته څه دی دغه سټڈی سټاپ پوینټ ون چې دی دا ګوټو بند کړی که دا کوم ځای دی وای دا دقه ځای دی که همداسې څو څو ځایونه نور تا بکمار کړي تا ته ښیي. دې کې سوال شته نشته دی کراس ریفرنس په انشاءالله سبا ته وایو. دا اوس ستاسو د نن ورځې درس.